लका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाई द आशूरी पर ورځ باندې د 10 محرم पर ورځ باندې یو سړی روزه کې نه خودله مستحب روزه ده په دې ورځ باندې په خپل اهل او عیال باندې خخ خوراکونه وکړل خ لباس ورته واغوستو خخ خوراکونه ورته طعامونه ورته چې کوم نه پیش کړل فل فروټ یې ولا راوړل خ خرچه په وکړه وی رب ذل جلال با ټول کال چې کوم نه تنگ دسیانه چې کوم نه دغه مسلمان د حفاظت الله کوي د ټول کال ذمہواری الله غسته ده چې په دې ورځ باندې په جائز طریقې سره په حلال طریقې سره په خپل اولاد باندې د خپل رزق وسعت راولا اعلی لکانی ول ورکه په دغه ورځ باندې اعلی لباس ورته چې کوم دې زیب تنګا او خې خیال وساته په وی ټول کال با الله تعالی تنگ دسته نه ساتي سفیان رحمه الله فرمایي چې مونږ بارها په دې خبره باندې تجربه کړې ده بارها نن خو زموږ استاد یقین هم کمزور دی کنه اسنه الله دې راته معافي وکړي بعضې خلک به بیا دا ما خو خرچه وکړه ما ته خو څه میلاو نه شو د یقین دخل هم پکې دی یقین مم ساتي په دې خبره باندې ځکه حدیث پاک کې راځي رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي چې بندا د الله سره څنګه ګمان کوي الله اور سره د هغه ګمان مطابق معامله کوي او بل حدیث پاک کې راځي رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي انما الاعمال بالنیات د تمام اعمال دارو مدار چې کوم دی الله په نیت باندې کې خو دی